چې هم هغه خلک دي چې مونږ پورې ملنډي کوي، هم هغه خلک دي چې مونږ پورې ملنډي کوي چې چا ته ناس یو د چا د سر ساتنه کوو. ستاسو ټبرې هم یو ول د پګړې نشي سپړدې، ستاسو ټبرې هم یو ول د پګړې نشي سپړدې، سوچ ژوندۍ د مولا د سر ساتنه کوو. او شوفلو نور چې د کراچۍ په پټ پاتونو د بارودو بوی دی، د کراچۍ په فټ پاتونو د بارودو بوی دی، هغه رڼا چې خدای خبر د خاره چرته وتی عمل یې نشته دی، قسم په خدای ګوره گینی هر سړی پوهی دی چې سمه لاره چرته وتی. او په دغه شعرونو اجازه اخلم چې څوک پته ته جبه هم څوک نه پرېږدي، څوک پته ته جبه هم څوک نه پرېږدي، څوک د ځانه څوک پته ته جبه هم څوک نه پرېږدي، چا د ځان نه ګز جبه پرې کړې ده، اوس دې د یارانو تورې نیغې وي، ما د ځان نه ګز جبه پرې کړې ده.